بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم امید لرم چې ټول مینوال بخیر روغ جوړ دي سهار تقریبا شپږ بجې او موږ راپاسېدو ناشته مو که د وخته موږ وویل چې ویزیټ وکړو دلته یو مسجد دی وی تاریخي مسجد دی د ډېر وخت دی نو د هغې ویزیټ کوو راځئ زموږ سره چې تاسو هم ځان سره بوزو موږ ډېر سفر وکړو غر کې نو راځئ سهار د وخته دی او خلک راوتی دي چیرې بوزي او لوړ لوکي هم ورسره دي پړي هم ورسره او روان دي ته نه کرا مخ شلې سره ته وایا کنه ها ماړه سره راته وایا سړیا ته بيخي خبره ته نه کې کنه را مخ شه ها بس ور روان یو خوتانه سودیشا مونږ څه خواګو نه لیدل نه ها ولې ټول خواګې دا غارې مکم ځای ته راوستې ته بیا هم نه مانی نو بس بالکل هم نه وی پی ځای ته راوستې هر دا پرته سي ډېر خولې زی دي کم تر بیش خلک بدل تر راځي او زما خو لري د خپل خپل ځاني زکه چې خاموشي ډېر زیاته رش رش زه بدل ته بیا مرادم په موسم چې کله خوشي نو بیا بچا کارو های های څنګه چلې خواږه خواږه تصویران وباسه یا رسات را تکوې نه جره یو زندل وباسه پالکا یار دلته کته سو ګوري پچ هم جوړ دی ځانته جوړ کړی کرکټ دا پاره پچ او دلته خلک راځي ما جګر کې وړي با کرکټ کوي خو وړي بال نه کوي تیرنے اوور کا پچھلے برا کومنگ گورو اگر باندے اور کوٹی اور کوڑی خستہ خستہ کورونا کا تخکاری اور ډیر خستہ ڈیزائن کړی دی برا په غار باندې زه حیران یم دل ته دی تک څنګه کوي او ما دومره وره چې دی ته هم لاره جوړه شوې ده او خلک پیزی راځي نو دس د غار په سوکه باندې کورونا د بجلی دل ته دومره خزه برتاس تنظیم دی چې بجلی په سره زینه دومره زبردست تنظیم دی بجلی مینوال به تنګیږي نه زه به ورته د لارې ښکلي ښکلي شي هغه هم خیم مینوال به نه تنګیږي ښه که نه ټول هر څه تاسو وګورئ ستاسو د سکون درته میلو شي نیچرل څه دغه درته میلو شي ځکه چې د ګاډو د بسونو د هر څه شور تاسو اورئ خو دلته چې کوم یو دی نیچرل اوبه هم بیږي او تاسو به صرف د دې اوازونه اورئ دا اوبو ګورې دا خسته خسته اوبو ګورې چینی نه بره ابشار دی نو ابشار نو بره ځي ښه دین سره اوسئ ښه دراشه ها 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 دا بو ګورې ښه نری نری اوبه را روانې دا ګورې وینئ راځئ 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 چاند چھپا بادل میں لگ مزل پاتے دغه مخامخ چې کوم در دخکاری دایو دلته ورزو
دینا ورته داسې لږ شانتې مزل تللی دی. ښه ځه حماد بھائی وګورئ او پکچر موډ کې دی پکچر وباسي او ډیر زیات خوشحاله دی او انجویمنٹ کوي او ملګری هم دی مونږ سره. نو دا یې زو برابر روانېږو. ښه بس ته مونږ ښایو مکو ولا یخی ها روڑ سیدو دلتا کی چکم مسجد در تمایت کڑو نو آغا شہید شوی دے خلق دلتا راتل مخ کی منزونه به کل ناراضی تاسو ته بو خیم دا مسجد دا قانون جوړ شوی دے اغه رنگی مسجد نه چکم تاسو پخپل کلو کی پخپل خارونو کی ګورای یو ساده شانتی ٹائپ مسجد دے دلته چکم ونه لگی درې زبته دو خیم د دی ونی دا د دې ډیټیل برته هم ما د ډیر وخت نه ډیر غټه ونه دا نو دا و ګوري اول درته مسجد خیم مسجد ګورای دا مسجد دے زچی ور شو زده سره پس راضی نه لګی دلته چکم یو دی ډیګی هم دی لا جوړ کړی دا بو ډیګی را دلته و بجما کې دی خلکو په مخلاص کو دلته جمع کیږي او دلته دا یو مسجد دی نو شهید شوی دی اوس پکې ډیر زیات بوټی را وتی وی خلک اوس په نه راځي ډیر زیات دی پتا خو بهر حال ما ویل چې زما مطلب دا و چې دلته په ورونو کې هم عبادتګاه شته دی. ښه هر ځای کې عبادتګاه موجود دی پاکستان دی نو پاکستان کې هم په غرونو کې یو عبادتګاه ده دلته چې خلک راځي ځان سره کوم جانور راولي ګیاګانو پسې روزي خشاک پسې روزي نو چې کله د مونځ ټایم شي دلته مونځونه کوي راځي چې درته وښیم دا مسجد تاسو به سوچ کوئ چې دا څنګه مسجد دی مسجد هم دا وي ښه په ریئل کې چې تاسو هر ځای کې ودرېږئ او تاسو مونځ کوئ نو دغه زموږ دپاره د مسجد نه څه کم نه دی وګورئ د دې دا دیوال دلته لاندې ښایېدلی دی د دلته څه خښته نه راځي څه نور څه نه دا د کاڼو نه جوړ شوی د غرونو د کاڼو نه دا مسجد ښه دا مسجد دی راځي چې اوس دننه ورځو ګمبنې څه دا یو چې دلته پاتې کیږي کوم دې ته را اوس ظالم ها دا وګورئ دا چې کوم دی امام زیره دلته به امام مدریږي او دلته به جمع ورکوله نو مونږ دې چې خلکو نه تاسو نه هم کوی چې او واکې دلته کې مونږ کې دوه به کې دلته به خلک راتله او مونږ نه به کول. ها نو وګورئ دته وی هیدن بیوټي پوهې دا یو راشي زیاده دته وی هیدن بیوټي دا سی وی چې دا یو هیدن بیوټي ده هیدن دا چاته ښکاری نه خو دا مونږ تاسو ته خل تاسو هم دلته ویزیت کولې شي راتلې شي دلته په سوري د صدا وجه جوړ دی الله تعالی نظام دی واقعي چې الله تعالی نظام کې څه کمی نشته دی بوټي د خغټ چنار ورته وای د چنار ونه ده او هغه په جوړ شوی دی سوري د پاره چې سوري وی دلته او خلک مونږونه کوي نو ګورو داسې نور دلته ورته خسته خسته زینه خایو نو راځي زموږ سره. ښه دا ټول مونږ وویل واو داسې مزه دلته دا وګورئ لاندې دې لاندې خلک وزي لاره غوندې جوړه کړې ده سو دیس لاړو وته په هغه سایډ باندې هغه څه شی دلته یار هغه یو هلته خلک پخلی کوي. ښه کچن درته خندې ته وایي کچن انټرنیشنل کچن ورته وایي. ښه ہاں حاضر تو پورا غزی خیم کچن نر تخیم دے دیجی چلتا کچن دے بودی نشو سی بسن
زه واپس د خپل بوټان واچوم جرابې به واچوم ځکه چې مسجد ته تلو نو بوټان به باسي احترام به کې صحیح ده راځي چې درته داځي وخیم ندی دا کچن درته وخیم دلته خلک پخلی کوي د پخلی څه دپاره کوي ګوره داځي د دې پاره جوړ کړی که باران وي که سیلی وي که طوفان وي دا غر دی د دې د وجې بچ وي که باران کېږي هم د دې د وجې بچ وي که سیلی وي هم د دې د وجې بچ وي نو راځئ چې درته وخیم دلته مونږ ګورو اور بل شوی دی دغه وګورئ نشانه اور بل شوی دی او دلته هم شتري هر څه وګورئ دلته اور بل شوی دی دا کچن دی ها دلته الماری جوړ کړی د مصالې یو شی بل شی دلته خو د ډیر وخت جماعت دی واقعي او دلته خلک اور بل دا بر سټپ کته وګورئ دلته هم کچن دی خو دا بره هم ماته ښکاري چې بره هم دی نو بره به تللی نه شو زه یم چې بس ناوخته کېږي چې څومره هم مینهوالو ویډیو دا به وکته او اوبه هم لاندې بېږي رابېږي اوبه هم ورته وخیه زه یم چې بیا به ورته الله حافظ وایو خو دا اوبه وګورئ یار دلته اوبه هم بېږي زه امید لرم چې د ټولو مینهوالو به ویډیو خوښه شوې وي نو زموږ سره به اوسئ ځکه چې خسته خسته ویډیوګانې نورې هم را روانې دي دا شارټ ویډیو وه ستاسو دپاره مې صرف د دې مسجد دپاره ما دا ویډیو ساس کړم چې خلک یو ګوري د عبادتګاه ده دلته نو ملګري بس تنګ شو ویزو تقریبا مونږ شپږ بجې راوتي اوس اووه بجې دي ساڑھے سات بجې تقریبا مطلب ډېر ډېر بس وکړې راغلي د دې کلي خلک دلته چکرې وای راځي او دلته مونځونه دسونه کوي تاسو وکړه هر څه ما درته وخیله زه به درته ابونه مخیم او هغې نه بعد به بس بیا مونږ الله حافظ کو ګډ بای به درته وایو زمونږ سره به اوسئ خسته خسته ویډیوګانې روانې چې کوم مینه والو چینل هم سبسکرایب کړئ چینل هم سبسکرایب کړئ ګډ بای یار دا ونه دلته وګورئ ښه د دې ونې د وجې په دې جومات باندې سورې جوړ دی سترګو کې